بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم گڈ مارننگ پروگرام خبر یو نظر کے خرغلے زے مسکا صافی گران کتن کو کرونا وائرس پوجہ چے پورا پاکستان کی دغه مخنیوی د پاره لاک ڈاؤن شوه دے نو کمنگ او ګور یو طرف ته لاک ڈاؤن دے چ غریب ته ډیر زیات ټول نه زیات غریب ته او مزدور طبقه ته ډیر زیات استون زده او بل طرف ته موږ ګورو چې اکثرا دکانداران د دې نه فائدہ اوچتوي او چینی دال اوړه ورجی کم چې ضروری سیزونه دی داغه ریټونه نرخونه زیات کړی دي نو پلیز کم از کم دې وخت کې خطا سو خپل ملک سره او خپل خلکو خیال کوي او دې نه غلط فائدہ مو اوچتوي اوس د مشرق ورسپانه کې کوم اهم خبرونه دي هغه به تاسو سره دغه هډلاینز او شریکوم او بیا غنه بعد به په دې ڈیٹیل کتاب سره کیږي ټول رقم اول خبر دی په مشرق اخبار کې هغه دا چې د کرونا وایرس مخنیوي نه دی شوی او پیښور مردان بورې 409 کیسونه راغلي د کیسونو تعداد چې دی 55 کیسونه دی چې هغې نه پس خیبر پختونخوا کې د کرونا وایرس متاثره کسان شمیر 180 ته رسېدلی بل خبر موږ سره دا دی چې په صوبه کې د لاک ډاؤن چې کوم ډیټ دی هغه توسیع کیږي او دا لاک ډاؤن به 10 اپریل پورې وي دې نه علاوه موږ سره بل خبر دا دی چې ایران کې د کرونا نه بچ کېدو لپاره اکثر خلک چې دی کم علمی نه او کم عقلي نه کیمیکل استعمال کړی دی چې هغې نه 300 کسان مړ شوي دي دې نه علاوه موږ سره بل خبر دا دی چې لنډی کوتل کې د کرونا مریض رپورټ کلیئر ګرځول نه دی شوی او هغه کور ته لیږلی دی هغې نه اوس څومره نور خلک متاثر کیږي دا ډیر زیات د اندېښنه خبر دی دې نه علاوه موږ سره بل خبر دا دی چې چین کې د کرونا وایرس ټیسټ دپاره 50,000 کټس کراچۍ ته لیږل شوی دی او ایم پی اے عبدالسلام افریدی کې هم د کرونا وایرس تصدیق شوی دی او دې نه علاوه چې دی برطانیہ وزیر اعظم کے بورس جانسن کے ہم دو کرونا وائرس تصدیق شوے دے ہم دا سے مو سر نور ہم اہم خبر ہونا دے پا دے با مونگا بلا بل تب سے رکھو تب سے دبارہ مو سر سٹوڈیو کے موجود دے عرفان خان اسلام علیکم عرفان خان صاحب سنگے تاسو خیر سوال غواڑے صوبہ کے بالکل ہم دے پرواہ نشتا وائرس دے زیاد تیزی سر روان دے او کمونگا او گرون پرون مو سر نوے و پنزوس کے سنا راغ لے دے او دینا علاوہ کمونگا ٹول ملک کے او گرو نو دے کرونا وایرس نه کوم کسان متاثر شوی دي دغه تعداد 14 نه سیوا شوی 14 جی بالکل چې کوم د پینډمیک راغلی دی په ټول دنیا کې خوریږي لګیا دی او پرون چې کوم اطلاعات مخې ته راغلل امریکا د ټولو نه متاثره ملک په دې وخت کې راغلی دی چې هلته شمیره 93,000 ته رسېدلې ده او بیا چې لیټ آورس کې موږ کله رپورټس کتل نو دغه تقریبا خدشه ظاهریږي چې د 100,000 نه زیات شي بیا هغې کې تاسو وګورئ د ټولو نه هغه ښار هلته تعلیم یافتہ خلق ہم زیادتی پہاڑی کے ساتھ تشور ہم زیادتی مہذب قوم نظام تاغی ہم ہوئی یعنی نیو یارک کے د ټول نه زیات خلق هغه کې مړ شوی دی دا وجینا ټول هر ځای کې لاک ڈاؤن دی بیا که راځو موږ خپل ملک ته پاکستان ته نو 1327 پورې کیسونه دې کې رپورټ شوي او پرون اخري وخت پورې خو چې کم اوس پورې د کم رپورټ نتیجه نه راغلی هغه ډیر زیات دی د دې یو وجه دا خود لیکيږي چې په وخت باندې احتیاط نه کړی شوی کم لاک ډاؤن وو د حکومت د طرف نه خلکو ته ویل شو چې تاسو کورونو کې کینی بدقسمت نه موږ عوامو هغه سیزونه فالو نه کړل موږ په هغه باندې عمل درآمد ونه کو او نن د هغې نتیجه موږ په دغه صورت کې کوو اوس هم دې وایرس باندې قابو بیا موندی شي او د هغې یو وجه دا ده چې د خورېدل هغه کم شي یو مثال تاسو درکمه بې احتیاطي د وجه نه چې څنګه دا خورېږي د مردان په دغه ضلع منګا کې چې کوم یو مردان ضلع کم کلی چې د یونی کونسل منګا کې دغه کیس مخې ته راغی دغه چې د چا ایم پی ایل تاسو ذکر وکړو عبدالسلام ابریدی د هغه دغه حلقې نه منتخب شوی دی دغه تلې راغلی و بیا هغه ته دا پته نه وه چې هغه کې د کرونا وایرس دی او د هغه ټیسټ پازیټیو راغلی دی بیا تاسو وګورئ څومره ورځو کې هغه ګرځېدلی دی د هغې د وجې نه به هغه وایرس څومره خور شوی دی هغه بې احتیاطي ده چې موږ څه ته وایو بهرحال اوس کورنټاین شو خو په دې کې نن موږ کتل چې راتلو کله دفتر ته اوس سهار صحیح لاک ډاؤن چې و نو هغې باندې نن عمل درآمد شروع کو حکومت هغې کې دا و چې کوم پولیس فورس و ٹریفک پولیس و هغې کې د فرنټیر کور د فوج د هغوی خدمات یې واغستل په مختلفو چوکونو باندې خلک ولاړ دي او د ګاډي نه د یو نه زیات چې کوم خلک ناست دي په ګاډي کې نو هغه واپس کوي دا کار پکارو دا ډېر مخکې پکارو زه بیا ستاسو سره خبره شریک کړم چې دلته خیبر میډیکل یونیورسټي کې یو ډپارټمنټ دی یو دا چې کوم ټیسټونه کوي لیب دی
public health and social sciences lab KMU ki ji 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 ha ghib 18 march bande da suggestion urkru da tajwiz urkru hukumat ta che ta so lockdown kai mukammal lockdown kai bilkul so khum pre de aur sakhtai sarada ho kai hukumat ha is bumra serious wan agasto yani at lasam march aur nan wishtam atishtam tarikh te las raj ho shui las raj baad ha ghib da kar kai las raj mak ki dwi tada vele shu che da karo kin pakaro che pa time bande da iqdamat agaste shu نو هغه نشي پون کوم کی سونو مخه ترغلی دی د ډیر اسماعیل خان نه په خور نه مردان بنیر 400 نه د خدشه د ظاهری گی چی مردان کې بدغه کی سونو شمیر نور هم زیاتی کی الله دې وکړي چې داسې نه وي خو ال د کوم حالات جوړ شوی دی نو هغه د وژن دغه دي چې اوسه پوری سره پاس سره شپږ سو نه زیات خلکو ټیسټ کوم سامپل اغسته شو نمونه اغسته شو هغه رزلټ اوسه پور لانه دی راغلی نو هغه رزلټ راځي نو د امکان ظاهری کی خو دا هم دومره خبر نه ده خبر دی کہ دا هم دا ډاکټران دا هو ماهرین دا وي چې ریکوري د دې نه ډیره زیاته کیږي ډیره حقیقي وسه پوری دریش کسان چې دی هغه ریکور شوی دی چاته هم د غشانتې نه دی خو خبردار چې ټول نه احتیاط ډیر زیات ضروری ده بدقسمت نه زمونږ قوم هغه پاغه باندې عمل درآمد کیدی کې به موږ حکومت قصور وار نشو ګرځولې حکومت عوامو لپاره یو گائیڈلائنز جاری کړل احتیاطی تدابیر جاری کړل د میډیا په ذریعہ باندې د پرنٹ میډیا په ذریعہ باندې په خپل سوشل میډیا اکاؤنٹس نه په خپل علاقو کې د ڈپٹی کمشنر طرف نه خلکو ته ویل شو چې تاسو کورونه کې کینې او مر اوسئ خو بیا هغه د دې چې خلک هم روزي بهر ته د عوامو په دې کې ډیر زیات قصور دي چې غیر ضروری ګرځي دونه پرېزو کې هغه غاڼې کونې ته نزی هغه احتیاط کوي چې کوم لاسونو ته مونږ دستانې هغه استعمال یادو یا مخ ته هغه یادو ماسک یادو چې بهر ځي شوزونه دا هغه استعمال کوو په قسمت نه مونږ هغه نه کوو نو دا یو المیه ده عوامو لپاره او بیا پښتو کې زموږ یو مثال دی خبره کوي چې دا ډب مسلمانان دي دوی سره هغه کار په کار دی نن چې کوم د حکومت شروع کو یعنی چې پولیس والا له دوی لا چوکي او ډنډي ورکی او یو څوک بهر د کور نه راوځي نو هغه باغی باندې سمې ځکه چې سن نه دغه شند رپورټونه راغلي چې هغه په خلکو باندې غوګونه نیولي ولې تاسو غیر ضروري د کور نه راوځي او آی ثینک دا کار ضروري هم دی بالکل ضروري دی دا خلک دا تاسو بیا په دغه مسلمانان دي دا دوره په خبرو باندې پوي کوي دوی سره په کار هغه عمل دی دا چې یو څوک خلکو سره وشي نور خلک به په خپل په کورونو کې کوي چک نشته چې دا اصل کې هم دې خلکو غټه د پاره دي هم دې خلک سیف کولو د پاره دا اقدامات شوه دي د نه علاوه اج مل وزیر خپل بریفینګ ور کړی وږي کدا ویل شو دي چې لاک ډاون لس اپریل پورې توسي شو دي او هغه هم دا خبره کړی خلکو ته چې احتیاط وکې او پی ډیز بند پکار دي خلک بهر ونه وزي ولې بیا به نتیجه هم هغه وي څنګه چې اټلی او امریکا کې شو دي بالکل دا هم هغه راځي خو پرون چې کوم کابینټ میټینګ شوی او هغه کې بنیادی خبره دا و چې صوبې کې کم غریب خلک دي مستحق خلک دي هغه ته مونږه ریلیف ورکو هغه ته مونږه دغه مدد وکړو ا دې کوم لګ حکومت چې کوم اقدامات دي هغه شان ته ندي ټیک اف کړی لکه پرون مونږ یو پروګرام کې ویډیو چلولې و چې کوم کوارنټاین سنټر دی په عبدالولي خان یونیورسيټي کې هغه کوم سلوي خ یا 15 شپې ته کسان یې خو دلې شي دي هلته تنظیمات صحیح ندي یا چې کوم کړی دی مونږه اخیره د بهر نه خلک نشي راتلی دا کلی نه بهر خلک نشي وته نو هلته سرکار یا ډیسټریکټ اډمنستریشن اوس پورې هغه ته خوراک نه دی رسولې خلک چې دین نه دین ډیر سخت تکلیف کړي دي او تقریبا نن اتم یا نه هم ورځ ده چې د مردان دغه یون کونسل پورا کوارنټاین شوی دی ډیکلیئر شوی دی تاسو ګورئ د کور کې هر یو کور کې موږ انفرادي تور باندې سوچو کو نه غزر د کور کې ضرورت څومره سامان هم دغه هفته لس ورځې پورې به راشن وی دا غوي سره یقینا چې هغه به ختم شي وي بیا چې د بهر لوکل دکان هم بندې هغه خلک مردان ته 400 دی تتلی شي نه د بهر نه خلک ال تراتلی شي نو هغه وجه یو مشکل ضرور جوړ دی پورنچ کم کابینټ میټینګ شوی اجمل وزیر صاحب کم بریفینګ ورکړ واغی کې دا و چې خیبر پختونخوا نور لسله کا هغه آبادی چې کوم مستحق د مونږ باغی ته ماهانه بنیادونه باندې 5500 روپے ورکو دا یو خیر اقدام دی مونږ هغه اپریشیټ کوو چې د خلکو روزګار ختم شي مزدور کار طبقه هغه ته روزانه بنیادونه باندې دیړی نه ملاوي نو لاغي سره بل وسیله بل لار نه دی حکومت دا یو خیر انیشیټیو دی خیر اقدام دی چې دغه وخت ورکی او ضرورتمند خلکو ته ورکی وظیفه څومره دا یقینا چې هغه د خلکو هغه ځاله نه کیږي چې چا څومره یي په 5000 روپے باندې به هغه څنګه کور پورا خرچه خلک چلی خو بهر حال سن سه هغه ته ریلیف ملاو شي او دته وای هم ریلیف چې سن سه هغه مدد وکړي شي مېرې کوم بنیادی خبردار چې حکومت سره دا اختیار شته چې زموږ کم ترقیاتی بجټ دی په اربونو روپو باندې نو که داسې حالات جوړیږي نو حکومت هغه ټول بجټ ترقیاتی کارونه سټاپ کړي او هغه ټول بجټ د عوامو د پلاو بهبود باندې خرچ کړي او په داسې ټایم کې خو بالکل او چې داسې ایمرجنسی سي ایمرجنسی او داسې اگر راشي نو فل حل کوله هغه شانتي حکومت لا فیصله نه کړي
چې کوم عوام ته ریلیف ورکړی کیږي د هغې فیصلې کړي دي یعنی چې د خلکو نه کوم ټیکس کلیکشن کیږي په خیبر پختونخوا کې چې په دې کال کې 15 ارب روپۍ به مونږ د خلکو نه ټیکس اخیستو نو دوی وایي چې دې کې مونږ خلکو ته دا ریلیف ورکړی چې دا ټیکس به مونږ نه اخلو دا بوج په عوامو باندې ځکه نه اخلو چې روزګارونه نشته خلک په کورونو کې ناست دي نو خو دا دی چې حکومت سره دغه هم اختیار شته چې د بجټ څومره حصه ده نو هغه ټول کنورټ کولی شي دې طرف ته چې هغې کې د خلکو امداد وکړي خو ضروري دا دی بار بار مونږ دا ذکر کوو چې ټول سیزونه مونږ بیا په حکومت باندې نه شو اچولی نه حکومت ته کتی شو زه تاسو یو مثال درکم صرف په ډېرو ځایونو کې دا وشو سندھ گورنمنٹ دا قدم اوچت کړی او چې هغه ډېر زیات اپریشیټ کیږي او هغه دا چې د سندھ وزیر اعلی د هغوی پوره کیبینټ د هغوی پوره ممبرز دا فیصله واخیستله چې هغوی به د خپل یو میاشت تنخواه ریلیف فنڈ کے ورکے کم چې کورونا فنڈس هغوی قائم کړو د 3 ارب روپو یا دینه سیوا بیا هلته چې د گریڈ 21 یا 22 کم افسران دي نو هغوی نیمه تنخواه او دغه شانت لاندې 20 19 گریڈ افسران چې دي هغه نیمه نیمه تنخواه یا 10% تنخواهګانې به ورکوي دا یو ښه اقدام بد قسمتۍ نه هغه زموږ په صوبه کې مونږ اوسه پورې ونه کتو پرون یو بیان مخې ته راغی چې آرمی چیف هم د خپلې یو میاشتې تنخواه اعلان کړی دی چې مونږ به هغه ورکوو او نور چې کوم لیفټیننټ جنرل او هغه رینک کسان دي بریګیډیر میجر جنرل نو هغوی به 50 3 ورځو تنخواه به هغوی ورکوي دغه کورونا فنډ ته نو دا چې دغه شانتې اقدامات دي هغې کې د خلکو مورال چې دی نو هغه نور هم زیات شي په حکومت باندې په هغه باندې اعتماد نور هم بحال شي یقیناً چې اوپیډیزم بند دي خلک هم کورنو کې دي بیا دغه شان دي شوزونه چې دغه کوم پالیټیشنز دي کوم سیاستدانان دي صرف دې وخت کې دا خبر نه کوو چې زموږ په صوبایي اسمبلی کې 145 ممبران ناست دي د حکومت او اپوزیشن جماعتونو سره تعلق لرونکي خلک ناست دي هغوی د خپل یو میاشت تنخواهګانې ورکي په دې کې نور هم صاحب ثروت خلک شته په هر یو ضلع کې کومنګ پیښور واخلو کومنګ د پیښور نه اوس 44 ایم پی ایز دي خو دلته چې کله الیکشن کوم خلکو کنټیسټ کړی دی نو د هغوی تعداد د سلو نه هم زیات دی هغه د اتیاو نه هم زیات دی مثال خبره په یو حلقه باندې شپږ اووه اته اته کسان ولاړ دي یعنی دا خلک دي چې دوی سره ډېره زیاته پیسه ده ډېر زیات مالدار دي نو په کار ده چې هغه خلک هم را مخکې شي او په خپل خپل یون کونسل کې په خپل خپلو علاقو کې دي مقامی سطح باندې دغه شانتي خپل یو ټیمونه ورکي او هغه خلکو ته دغه خوراک شیزونه کورونو ته ورسېږي چا چې وس نه کیږي نو یو ښه هغه دی ډېرو خلکو کوي هم مثالونه را روان دي او دې علاوه کومه وګورو اکثر خلک چې د خپل زکات ورکوي اکثر خلک رمضان وغیرہ کې ډېر خلکو ته هیلپ کوي نو زه خو وایم چې دغه هغه ټایم دی چې خلک خپل زکات ورکوي خپل څوک سره چې وس شته هغه خپل وس په مطابق غریبان سره هیلپ کوي یقینا د اوګې نه څوک هم نمري په د وایرس نه کېږي چې ډېر کسان هلاک شي او مړ شي کومه هم دا خبره مخه ته ویسو نو وزیر اعظم عمران خان هم یو اعلان کړی دی چې هغه به 12000 چې یو ځای به غریبانو ته ورکړل شي څلور میاشت پورې نو بیا دې کې دا مردان وغیرہ کوم ګور سره لیک ورکړل دی وسه چې بالکل تاسو خو موي مسکا چې ګور ټول ملک آبادی چې دا هغه 20 کروڑ نه زیات ده یا 20 کروڑ ده بیا به دې کې مستحق خلک ډېر زیات دي هر څومره حکومت تک ګورو پاګې باندې کوو هغه ته موږ نظر لرو نو یقینا چې دا مسلې به دومره په اسانه باندې حل نشي موږ انفرادي طور باندې لکه دا چې کوم مهم شروع دی پاګې کې موږ خپل څومره برخه اچولې ده زما د وسنا یا زما د لاس پونه س هغه خان د خیر خګړې کار اغستل کیږي آیا زه دلته کینم خلکو ته اویرنس ورکم خلکو ته وایم چې کورونه بهر مره وځي هغه خلک چې رقم څوک حیثیت لري هغه د مخې دراشي هغه د خلکو مدد وکي موږ هغه پورې دغه کارونه کولې شو یقینا د حکومت طرف نه هم دغه اعلان چې کوم شوی دی 12000 روپۍ چې ورکي نو ښه اعلان دی دا هغه موږ ستاینه کوو دا چې کوم وبا ده دا چې کوم مرض دی تاسو ګورئ چین مثال زموږ مخې ته دی چې هغې کله نه لاک ډاون وکړو نو میاشت یو نیمه کې دننه هغې په دې وایرس باندې قابو بیا ومو قابو به زه دا ومم چې کوم ځای کې به روزانه بنیادونو باندې مرګونه کېدل نو هغه کم شو چې کوم ځای کې به کیسونه راتلل که فرض کړه ته به سل کیسونه پازیټیو راتلل نو هغه رالل 2-3 وته نو دا د هغوی یو کامیابي ده تاسو بیا ځکه کوچ کله کیسونه مخه تراتل شروع شو امریکای هغه شانتي ملک هغه سنجیده و نغستو اټلی هغه سنجیده و نغستو د وخت وګوره ټول نزیات متاثر ملک امریکا جوړ شو بیا بس اټلی جوړ شو چین په دریم نمبر شو دا شانت ایران کې چې هم خلکو احتیاط نه دی کړی موږ هم د وخت نه مخ کې اقدامات ضرور اغستې دي خو بد قسمتۍ دا چې خلکو باغې باندې عمل رحمت نه نه کړی اوس په کار دار چې د خلکو کورنو کې کینی حالانکه دوه هفته یا چې کم دا چوټیان ایکسټنشن ودا پورنه کابینټ میټینګ کې شوې ده 5 اپریل ودی مقصد صرف دا و چې دا غیر ضروری خلک د غنی ګونی نه وساتل شي او دا کینی په کورنو کې
دا غیر ضروری طور باندې بهر نوځي بیا په هغه کې لګ نور هم ایکستنشن وشو نو په کار کې دا دوه هفته درې هفته د خلک په کورونو کې یقینا کیناستل اتوماتیکلی دا به په دې کې چې دا کم کیسونه مخې ته راځي نو دا به ډېر زیات په خپله باندې کم شي او تاسو موږ چې ریکوري چانسز هم ډېر زیات دي ماهرین دا وایي چې په دې کې ډېر خلک هغه ریکور کیږي چې کم خلک احتیاط نه کوي دا یو مثال تاسو ته درکمه لکه اټلی هغه شپږ کروڑ آبادی ده چې کم دې وخت کې هلته متاثر مریضان دي او کم ډیت ریشو روانه ده یعنی د 9000 نه تعداد سیوا شو شپږ کروڑ آبادی کې 9000 کسان مړه کېدل د کورونا وایرس هلته ډیت ریشو 151 تر رسیدلې یعنی یو سل یو 50 تا د ابل ورځ پورې په هغه کې دا ریشو یو سل سلی ریشوا صحیح یک دم د یو سل سلی ریشنا یو سل یو 50 تا ډیت ریشو رسیدل پاکستان کې شکر الحمدلله ډیر زیات صورت حال دي چې 0.03 ډیت ریشو خو پرون ابل نه چې کم یو کس دوا نور هغه د وژنه مړ شو نو 0.04 هغه ډیت ریشو پاکستان کې دې تر رسیدلې د بهرحال د ډیر حالات خدي هغه شانتي نه دي سپریډ شوی دا وایرس خو کومه احتیاط وکړو نو کله چې په دې باندې موږ قابو بیا مو او زیات نه د دوا هفته درې هفته د خلک کورونو کې کینی غیر ضروری اگر زیونه پرېزو کی زما خیال لچې وایرس په خپل باندې کنټرول کې راشي کنټرول کیږي اهم او دین علاوه کوم ګورو موږ ته نور ملکونه اگزامپل دی لکه امریکا موږ د پاره یو مثال دی اټلی موږ د پاره مثال دی نو سچ هغه نه دی کړي موږ ته کول پکار دی موږ ته احتیاطي تدابیر خپل اول پکار دی نو بیا کې دی چې موږ دینه بچو او وخت دی دی وړې شاندما د میلزو مشک ټي وی سره اوسه ځل بیا هر کله ارفان صاحب ایران کې د خلکو بیوقوفي ورته وایو بے پروايي ورته وایو موږ ورته څه وایو چې دومره پوی خلک هم دی بیا هم داسې کارونه کوي او هغه د کرونا وایرس بچ کېدو لپاره کیمیکل استعمال کړی دی چې هغه نه 300 کسان مړ شوي دي او اوسه پوری چې د دې بے احتیاطي نه 15 کسان چې دی هغه مړ شوي دي موسکا یو خبر ده چې په کوم شي باندې څوک نه پوهیږي نو په کار راځي هغه فارمولې په ځان باندې نه اپلای کوي نو اخی کوم ده تاسو وایئ چې به قفتی غوښ دا ویم چې دا ضرورت نه زیات او خيار بو هغه مرز چې ټول دنیا وي هغه اداره یعنی WHO عالمی اداره سه حد چې التا په هان خلق ناس دي ډاکټران ناس دي هغه وسوم په دې باندې ریسرچ کوي یقین د چین د چکم یو هغه مونږ راغله او چې 200 اته مختلف سامپلز اغستل شوی دوی په هغه باندې ریسرچ کیږي چې دا و بعد د څنګه خوريږي سره د علاج سره خا بیا د WHO کم ټیم کې ناستو په دې وخت کې یعنی نن ورځ کې پورنه پورې چکم دا غی ریپورت مونږ کتل او هغه کې دا راغلی چې اشپاک شپې ته یعنی 66 مختلف ریزونو باندې هغه ریسرچ کوي صحیح ناستي پورا ټیم ناستي پورا دنیا خلک په هغه کې ناستي هغه ریسرچ کې چې موږ د دې لپاره سو ویکسین تیار کوو سم میډیسن تیار کوو د علاج څنګه د احتیاط نه علاوه اوس پر دغه علاج نشته بالکل بیا هغه شان خلک راځي چې هغه کې سو کوی چې میتانول سو کلوروکوین نور دغه شانتی چې پاره کې راځي چې دا تاسو استعمال کړئ د وژناس تاسو کفرس ک تاسو دا ټیسټ پوزېټیو وي یا وایرس وي نو تاسو دې باندې قابو بیا مونږ شي اوس هغه خبره چې ریسرچ لاوس پاره باندې روان دی علاج د هغه نشتا چا ویلی نه دی چې ردار دې مرز لپاره غدي نو د خپل ځان نه چې بیا خلک دغه شانتی زونه استعمال هي دغه ریزلت هم دار راځي او ګورې هم چې هغه څه فائدہ نشته امریکا کې کلورو کوین یوز کول او نه یو کس مر شو بالکل بیا غنه بعد شمیر زیات شو او اوس دا او نو هغه خبره کوي چې فرض کا اوس پور ډاکټرانو دا هغه دغه نه دي کړي میډیکل ساينسز هغه یو اوس پور سن دي خود لی چې دا د وی د هغه کې استعمال دی شي نو په کار چې خلک دي د غیر ضروری دغه شان د فارمولو جوړولو دغه نه استعمال نو خپل ځان باندې اپلای کول نو هغه نه پرهیز وکړي ځکه چې هغه وایرس هغه د عمر نقصان رسي یا نه رسي خو هغه شان چې زونه چې دي هغه نه زیات خلک کی خدایو تاسو غره دی وخت په معاشره کې ټول خلکو په ذهنیت باندې بس هم د قایو د کورونا ذکر دی ک اخبار چته هم ټول خبرونه په کې د کورونا دی ک ټي وي چینل لګي ټول خبرونه هم په کې د هغه دی نو خلک هم ذهني تور باندې بیماران کړی دی هغه خو اب چې سو کړ زیات احتیاط کوي هم هغه سره هم دا شک وی چله مګه ماته دا مرز ولګي یا په دې کې هغه ما اخته ما نو هغه دی چې پرېز نه ډیر زیات ضروری دی او غیر ضروری دی دوایانو استعمال هغه په کورونو کې هغه پس کی دا هغه نه هم پرېز ډیر ضروری دی اوکې دې شو چې د کرونا وایرس دا خلک نه مړ کېدل بل دې دوایي استعمال نه دي اما خبره کوچ یاو دا هغه د وژنې بدیدو نقصان نه رسېدو خو چې کوم دوی خپل
فارمولې د وجه نه کوم د ویان استعمال کړه هغه دې ته نقصان ورسېږي او دا څه ډېر کیسونه شوې دي کوم یو سو وخت مخته موږ وګورو ایران کې خلک شراب اسکلو سره هم ډېر کسان پینځشت کسان چې هغه مړ شوي او دې نه علاوه کوم وګورو ساٹھ کسان پورې چې دي کینیا کې د ټول استعمال مړ معاشره کې بدقسمتی ده چې تاسو به هم ګورې سوشل میډیا ډېر زیات ګورې ټوئیټر ډېر زیات ګورې واٹس ایپ ګروپونو کې شیر کیږي چکل نو بار اغلی نو ما کتلی دي چې صحافیان هم باغی باندې پوره ایکسپرت دي کم ډاکټر نه پوهیږي نو هغه هم نه ډیر زیات ایکسپرت دي وکیلان هم نه هغه ایکسپرت دي عام خلک هم نه ایکسپرت دي هر یو سړی پخپل خپل ذات کې زه بتاوم چې انجمن دی او هغه مشورې ورکوي خلکو له چې تاسو دا کارو کې دا کارو کې روزانه بنیاد نو خلک هم ذهني طور باندې کنفیوز کړی دي چې اوس زه چا ومنم اوس چې کوم یو خبره هغه راځي د سټیم خبره راځي چې تاسو هغه سټیم اخلي هغه باپ چې دی هغه نه کوي اوبه ګرمې کوي پس کې او اکی نو هغه داسې اوسې چې هغه نقصان دی نه دی نو هغه عمل سره وکی نو هغه ټیک دی خو د دې سيزونه د خوراک چې کوم دا میډیسن دی دویان دی ګولې دی ګولې دی یا دغه سيزونه استعمالې نو په کار راځي هغه مخکې ډاکټر سره دا غي سره مشوره ضرور وکی غیر ضروری دغه دویان استعمال چي نو دا غنه پرېز وکی کني دغه شانتي حالت به تاسو ګورئ دلته څومره کیسونه راغلي دي کوم په پاکستان ذکر کو یا صوبې ذکر کو یا په دې کې چې کوم سسپیکټډ کیسز دی هغه کیسونه چې دا غي سیمپلز هغه ستلې شوی دی خو رزلټ لا اوس نه راغلی نو الله مکه الله مکه که هغه لکه دومروی چیرې زما خو لا کیس هم نه راغلی انیشل سټیجز دی یا سوم دی او هغه د هغه لپاره څه دوا یعنی خوري نو الله مکه هغه ته نقصانونه رسې نو په کار کې دا شیزونه پرېز وکړي بل خبر مو سره دلته دا چې هندي کوتل کې د کرونا بیماری مریض چې هغه رپورت کلیر ګرځول نو مخ کې هغه کور ته لګل شوی دی مطلب دا د موږ ورته سوې د کورانو یا د دې ډیر زیات بے پروايي شو کړی دی او دینه اوسو متاثر متاثر کېدلی کې دی شي دا د اندېښنه خبره دی بالکل دا چې د کوم ملوث خلک د پکاره چې خپل سخت سزا ورکړي او غیلا عبرت جوړ کړي نورو خلکو لپاره خلکو ټول ته دنیا ته پته ده چې دا د یو کس دا خورې دو یو کس د وجه نه دا سونو خلکو کې خوريږي بالکل د مردان دا مثال موږ بار بار ورکو چې هغه زمونږ لپاره یو عبرت ځکه جوړیږي لګیا دی چې هغه یو کس د وجه نه چې هغه سره کوم خلک ملاو شوي وو سیمپل یې اخیستلی شوی وي د شپږو څلوېښتو په هغه کې یو کم څلوېښت کسانو کې هغه پازیټیو راغی ان د یو کس د وجه نه دومره خلک متاثر شو دا هغه خلک دي چې د هغه رشته دار وو اوس دغه علاقه کې چې کوم نور خلک دي د هغه سیمپل یې اخیستلی شوي هغه رزلټ لا نه دی راغلی الله دې کې اوس دا دی چې لکه د یو کس دومره خلکو ته کېږي اوس دا یو کس چې کوم د هغه ځای نه رنډي کوتل نه کړی دی څوک دې کې ذمہ دار په کار چې غوړي ډېر سخت سزا ورکړي چې هغه ته دې پته ده چې دا سسپیکټډ کیس دی نو یا خو دې هغه په خپل کور کې کوارنټاین کی هغه ځان له نورو خلکو نه وساتل شي یو درې سلور ورځو لپاره سو پورې دا رپورت دا رزلټ دا هغه نه راغلی کراغه چې دا نیگیټیو دی یا کلیئر دی بیا خو مسله نشته خو که فرض کا خدای مکه خدای مکه هغه پازیټیو راځي نو دا ټول خاندان دا هغه به چې نور خلکو سره کم ملاو شوی دی هغه ټول خلک به په خطر کې وي هغه پازیټیو راغلی دی بیا مطلب هغه پوزېټیو ګرځول نو مخ کې چې دی هغه کور ته کور دا ټیسټ هغه ستونه بعد غړي جی هغه نه دا دا اوس دا هغه چرته چرته ګرځیدل دی چې چا سره مینو شو دی هغه دا اوس دی چې دا هغه فیملی چې نه بټول کوارنټاین کیږي دا هغه نه په سیمپل اغستل کیږي هغه کس ولې چا ورته اجازه ورکو چې هغه د ټلون مخ کې هغه پریخودلی بالکل نو دا یقینا به حسی دا از بدو ما د هغه خلکو چې څوک په ډیوټه باندې وو هغه لدا په کارو شو کله هغه سره تنظیمات نو حکومت اعلان کړی دی نن په باندې کې راغلی دی چې تاسو په دې نمبر باندې رابطه وکړي چې تاسو ته ضرورت وي کوم ځای کې خودل وي مختلف کوارنټاین سنټر هغوی ډکلیئر کړی دي یعنی پورا په خیبر پختونخوا کې یو سل شپږ او یا کوارنټاین سنټرز دي کوم چې موږ په پېښور کې په دورانپور کې شهید الفقار علي بټو پیرامیډیکل انسټیټیوټ یو دا کوارنټاین سنټر دی خو خیر ډېر زیات خلک ناست دي په ډی خان کې دي دغه شان په هر ځای کې یو سل شپږ او یا سنټر یې هغوی ډکلیئر کړی دي ګورمنټ بیا په هغه کې دوی وایي چې موږ سره د سلور زره سلور سو کسانو ای خودو گنجائش تا کیپاسټی شته مطلب چې کم سسپیکټډ کیسز وی یا کم پوزېټیو کیسز راغلي وي هغه موږ سره دومره گنجائش ته چې موږ په دې ځینو کې کیدو خو حکومت دا کار کوي چې نور سیزن نور سنټر هم ډیکلیئر کوي ول تر خلک کیدي نو بیا حکومت خو ځاله ډیکلیئر کړی دی لکه بیا خبره کو چې دیارلس 1327 کیسونه راغلي پاکستان کې یعنی حکومت سره چې کم گنجائش دی دا غیر ډیر کم کیسونه دي حکومت سره اوسم دا گنجائش ته چې هغه د سنټر
کې خلک کی نه نو بیا ولی هلته کم یو ډاکټر دی که هلته کم یو پیرامیډیکس دی ټیکنیشن دی څوک هم دی چا هم دا کار کړی دی هغه نه ټیسټ هغه سه سیمپل اغست دی ولی هغه دا خلک نه دی انفارم کړی هغه ولی په هغه کوارنټاین سنټر کې نه دی خوده نو غیر نه هغه ته په دې کې سخت سزا ورکول په کار دی او دا خبره دی چې هغه کومي طریقې سره دا کس ډیل کړی دی یعنی وګوره تاسو چې ایئرپورټ باندې کم خلک راغلو او هغه کې کورونا وایرس راغلو ایف آی اے دا غی دا امیګریشن کم وینګ چې دا غی کسان هغه کې وایرس تصدیق شوی دی بیا په یو کس کې چې چا هغه مریض ډیل کړو هغه کې وایرس پوزټیو راغله خو دا غزر چې ګیر چا پر نور کم خلکو د امیګریشن هغه دا غی سره ملاو شوی دی درې سلو ورځې پنځه ورځې هفته دی رښیو دا غی پوزټیو هغه سیمپل هغه ستلې شوی دی دا غی رپورت هغه ټول او بیا دغه خلکو سره د ایئرپورټ چې کوم دننه نور عمل ده هغه هم خپل کې ملاو شوی دی نو هغه خلکو پوزټیو هغه ټول کوارنټاین شوی دی نو دا دی چې دا احتیاطي تدابیر هغه د پاره دی چې صرف حکومت دا خبر نه علاوه دا خلکو ته هم په دې باندې سخت سزا ورکړي چې ولې دا خلک تاسو د شي کولاو پرې خوندو دا غوږ نه پوره خوريږي اوس خوريږي او د هر چا چې دی په ډاکټرز باندې او د هسپتال په عملی باندې فل ټرست دی په دې ټایم کې نو کدا کسان دوم رسیدي اس ناخلي نو بیا خلکو ته موږ سو وایو هم دا شان بل خبر موږ سره دا دی چې کی ټی ایچ کې دی او نرس خاوند کې د کرونا وایرس تصدیق شوه دی کوم نه پاس چې د کی ټی ایچ هاستل ګراند ټول سیل کړي شوه دی او هغه لس کمرو کې مطلب دا چکم رسوم را سټاف وغیرہ دی هغه کمرو کې محدود کړی شو دی بالکل دا یو د خبر راغلی چې دا ویل کیږي چې د هغې هسبند دی څوک دا وایي چې نه دوی له یو د بهر نه میلمه راغلی او هغه کې دا وایرس و لا کلیر نه دی خو هسپتال انتظامیه چې دی نو هغه په دې باندې خپل موقف هم نه ورکوي نو اوسه پورې هغه صورتحال کلیر نه دی خو دوی هغه ځای کوارنټاین کړی دی چې دې ځینې تاسو خلک مه راوځئ خو دا دی چې لکه دی کې بیا خبره راځي ډېرو زیاتو خلکو ته پته هم نه وي یعنی ماهرین دا وایي دا هغوی تر مخه چې دی کې یو اسمپټمټیک دی ته وایي دسې یو دا وایرس دی چې یو کس کې به وي هم هغه ته به د هغې علامات په هغه کې ظاهر نه شي هغه وایرس به هغه تیر هم کی هغه به د هغه مرحلو نه تیر شي خو د هغه د وجه نه نورو خلکو ته هم لګېدی شي په معاشره کې لکه یعنی یو کس کې وایرس دی هغه به ټیک هم شي اتیا فیصده داسې خلک یادوي چې هغې کې دا وایرس به موجود وي خو هغې ته د دې خبرې احساس نه کیږي نه هغه دا وایرس هغوی ته څه نقصان ورسوي ځکه چې د هغې امیون سیستم د مدافعت دومره زیات وي چې هغه وایرس خپله باندې مړ کی خدا هغه د وجه نه بیا نورو خلکو ته خوریږي نو اگر راځي چې دغه کم کس اوس راغلی وو یقینا چې هغه کې دغه علامات وو یا دغه شیزونه وو هغه ته به پته نه وه خو هغه به نورو خلکو کې خور کړی او دغه نه چې خلک متاثر شوي دي نو فردر هغه بیا په نورو خلکو کې خوریږي نو د دغه یو خطرناک پهلو ده چې دا ډېر زیات خوریږي د یو انسان نه بل انسان ته لاس لګولو سره نو د هغې د مخنیوي لپاره واحد دغه یو حل دی چې بس خلک ټول خلک په کورنو کې کینی خو اوسه پورې چې کوم خور شوی دی د حکومت سره صحیح مانو کې د هغه خلکو ډیټا هم زما خیال دی چې نشته دا یو کوشش شروع شوی دی چې په تیرو میاشت ونیمه یا دوو کې څومره بهر نه خلک راغلي دي په ایئرپورټ باندې راغلي دي د هغه یو لیست دوی تیار کړی دی هغه کې چې کوم سکیورټی فورسز دی لاین انفورسمنت ایجنسیز دي د هغه خدمات حاصل کړي دي چې تاسو د شناختی کارډ یعنی د هغه اډریس د کلی اډریس او د هغه نمبر دا ټریس کوي چې کوم کوم خلک کوم کوم تاریخ باندې راغلي وو تاسو دوی ټیسټ وکړي اوس پورې لا هغه هم پورا نه دي شوی دا ریزن دی چې عامر رشید په نوم یو ځوان چې دوبۍ نه راغلی وو هغه هم مړ شوی دی او د کله چې هغې ټیسټ کړی دی نو هغې کې هم کرونا وایرس تصدیق شوی دی چې هغې نه پس بیا سید نگر یو علاقه دی هغې سیل کړی دی او هغې کرنټین کړی دی دا بالکل دا رپورٹ تھوڑا سپورس باندې راځي لکه یعنی تیرې دوه میاشتو کې تاسو ګورئ روزانه تاسو اکټیویټیز راواخلئ تاسو ګورئ چې څومره مسافر راځي د بهر نه که موږ صرف د بچا خان ایئرپورټ پہ خور راواخلو که ډېر په زرګونو باندې نه وي نو موږ ویلی شو چې تقریبا زرو پورې کسان خو روزانه راځي نو که دغه شمېره تاسو بیا په میاشت کې اخلئ نو څومره خلک د بهر نه راغلي دي او بیا چې بهر هم داسې حالات جوړ شوي وو د هغه ځاینه هم خلک په تیښته کې هر یو سړی خپل کور ته راتلو نو که دومره خلک راغلي وي او ټولو کې نه وي څو کسانو کې وي نو هغه خو دا میاشت په خپل کور کې په خپل کلي کې په خپل علاقه کې خلکو سره تېره کړه هغه به هغه څومره خور شوي زه تاسو یو خبرو کوم په پرون یو رپورټ راغلی و ملکنډ درګۍ تحصیل کې یو علاقه ده خټو کوزه یا کلی په هغه کې یو کیس راغلی کیس دا راغلی چې کس د ملیشیا نه راغلی صحیح اوس هغه په ایئرپورټ باندې راغلی دی په ایئرپورټ باندې چې راغلی دی نو هغه همدغه امیګریشن هغه همدغه ایئرپورټ سکیورټی فورسز والا د ایئرپورټ نورې عملې هغه دا ډیل کړی دی هغه سره کړی دي او بیا الله دې موږ ته نور هم هدایت وکړي زموږ بدقسمتي دا ده چې هسپتال کې خاص کر او هغه کې په ایئرپورټ باندې چې موږ څوک بهر ته لیږو خپل کور کس یا د بهر کس راځي زمونږ خاندان والا
نو بجای د دې چې موږ یو کس لاړ شو هغه ریسیو کو هغه راولو موږ پوره پوره گاڑی را ډکو د کلونه ما کتلې دي فلنکو چې ډاټسن اداره ډکی کی یعنی یو کس کر سعودي ناراضي یا د دوبۍ ناراضي نو د کلی نه هغه پسې سلويخ کسان راشي یا که د عمرې نه یا د حج نه یو کس راځي چونکه اوس د عمرې نه خلک راغلي دي د حج هغه لا روسته دی شپېته او اویا اویا کسان د یو یو خاندان د یو یو کلی د کور هغه راشي او هغه به دغه ایرپورټ باندې خپل کس رسیو کی اوس که د عمرې نه کم کسان راځي نو بجای د دې چې یو کس رسیو کی هغه دا لس او دولس او شل کسان راغلي دي دغه شان ته چې دا کسان د بهر نه کله راغلي دي په دې ایرپورټ باندې نو دلته خپل یو د فیملی ممبر نه راغلی دلته د فیملی خپل شپږ اته لس دولس پنځلس شل کسان راغلي او دا د یو خاندان خبر نه کوم دا زموږ د ټور معاشري دا یو هغه د اهمیت ده نو هغه خلک چې راغلي نه خو اوله کې چې څنګه په ایرپورټ کو شوی دی نو هغه په ایرپورټ باندې چې کوم خلکو ډیل کړی د هغې نه چې بهر راوتې نو د خپل خاندان د خلکو سره هم ټولو سره میلاو شوی او بیا خلک ډېر په ګرم جوشی سره هم میلاو شي چې د ښځې نه راغلی دی نو موږ ته بې لکه دعا هم کړي او نو دا خبرې دي بیا ور سره یو سینټنس وای اسم نه کیږي دا اکثر خلک دا خبرې دي اوس هغه راغلی دی کله راغلی دی تاسو ما ذکر دغه ملیش کس کولو چې راتلو اب اسونه خلکو ډیل کړی بیا به هغه چا په ګاډي کې بوتلې هغه د خپلو خاندانو د خلکو سره میلاو شوی دی هغه به نور خلک څومره راغلی په خیر الو دغه کلی ته تاسو اندازه ولګوئ چې څومره باقی کېږي نو دا یو داسې صورتحال دی چې او بیا دې کې یو خبره ده حکومت که ډېر وایي چې یار موږ بر وخت اقدامات کړو د هغې سره زه اتفاق بالکل نه کوم هغه ده چې کله دا پینډیمک خور شو 21 دسمبر سمتنګ په چین کې بیا په 1 جنوري باندې ڈبلیو ایچ او رپورٹ راغے او هغه د دې د کورونا نو ال کورونا نوم ورکو چې دا یو نوې وایرس راغلی دی د علاج نشته او د دې دادا علامات دي او دا د سیزونه دي د 1 جنوري نه چې بیا دا کله خور شو هغه د خاصه ځای کې دا په ټوله دنیا کې خوريږي یعنی ډیر کم ملکونه دا دي چې هغه بر دین پاتې شي ادروایس دا په ټوله دنیا کې خوريږي او دنه ډیر زیات هلاکتونه کیږي هغه ټایم کې کم هغه فګر خو دوه ډیر زیات وو ټول حکومتونه ته ویل چې تاسو د دې لپاره اقدامات وکړي زمونږ په ملک کې دننه چې کوم وو اب خپل ځای خو دلته چې کوم وایرس خور شوی دی تاسو ګورئ نو دا د بهر نه راغلی د بارډر نه راغلی دی که چې کوم زائرین راځي د تفتان نه ایران نه هغه دلته راغلی دی کوم چې د عمرې نه کوم کسان راغلي سعودي دوبۍ نه خلک راغلي دي هغې کې دا شیزونه راوتي دي نو سوال دا پیدا کیږي چې په ایرپورټ باندې زمونږ انتظامات ونې نو شوي آیا که سکریننګ کېدو آیا ته صرف ټمپریچر تاسو معلومو چې داغه ټمپریچر دی که نه آیا تاسو هغه کړو چې څومره خلک راځي د هغې دپاره تاسو هلته ځان ته یو آیسولیشن وارډ ولې نه کېښودو چې کوم خلک په دې دوران کې راغلي یعنی چې کله نه دا خطره ظاهره شو چې دا ډېر زیات خوریږي نو په کار وه چې په ایرپورټ باندې داسې انتظامات شوي وي بیا دویمه خبره ټیک ده چې زموږ په ایرپورټ باندې که داسې انتظامات نه کېدل نو د پروینشل ګورنمنټ په جورسډکشن کې چې څومره دي یعنی دا د پیخور ایرپورټ دی د دې نه چې بهر راوځي دا حکومت له هم په کار وو که فرض کړه ایرپورټ باندې انتظامات ټیک نه دي شوي د ایرپورټ نه چې کوم خلک بهر راوځي دوی به اوله کې داسې انتظامات کړی وای چې دغلته به ورته یو ځای ډکلیئر کړی وای چې ټول خلک دلته راځي ستاسو موږ ټیسټ کوو د هغې نه بعد به تاسو دوه درې ورځې دلته یو دینه بعد به کور ته ځي یا چې کوم کسانو ټمپریچر نه دی کوم نارمل دی خو ټیک دی هغه په هغه وخت ولېږي یا چې کوم خلک سسپیکټډ دي یا چا کې کیسونه دي نو په کار وشي هغه دلته خو یو سور شي سر کړی وي اوس هغه خلک تاسو ته بیا ویم چې په دې میاشتې ونیمه دو کې که فلس که شل زره پنځه زره دېر زره خلک راغلي هغه خپلو علاقو کې خواره شوي تللي هغه به نور هم خور شوي نو دا دي چې حکومت که په دې وي چې موږ بر وخت اقدامات کړو نو بالکل دې سره زه اتفاق نه کوم هیڅ قسم اقدامات نو سکریننګ سیستم چې وو یا کوم نظام وو هغه نه په پیښور ایرپورټ کې وو هغه نه په اسلام آباد ایرپورټ کې وو په اسم کې نو د هغې د وجې نه داسې ضرور وخوري کوو تاسو وګورئ چې بیا په دې وخت کې ټول نه زیات آبادۍ والا صوبه چې دی نو هغه پنجاب دی او پنجاب کې څومره تیزۍ سره کیسونه روان دي د شپې نه وخت لیټ آورس کې دولس نیم یوه بجه د هغې وزیر اعلی عثمان بزدار دی یو کیس وو چې هغه د دې نه مړ شو او هغه د دې تصدیق وکړو او هلته شمیره ډېره زیات روانه حالانکه اول سند کې دا تعداد ډېر زیات روانو خو هغې چې کوم اقدامات کړي دي یقینا هغه هغې باندې قابو کنټرول کړي دي پنجاب کې چونکې دومره په وخت باندې اقدامات نه وو اوس هلته کیسونه د سند نه لګیا ډېر زیاتېږي او ما ته خیبر پختونخوا هم داسې ښکاري او ستاسو خبره بالکل صحیح ده چې حکومت د اول نه که د دې صحیح بندیز لګولی وو که صحیح اقدامات کړی وو نو دا بیماري به دومره زیات نه خور شوی خو اوس هم موږ کوشش کوو چې دې نه زیات ونه شي بل خبر موږ سره دا ده چې د بارانونو او ګلې په وجه د غنمو فصل ته نقصان رسېدلی دی اکثرا د دې چې کټایي وي هغه اپریل په منځ کې وي نو اوس ویل شوی دی چې کېدای شي د دې د کټایي د فصل کټایي هغه معطل کړی شي یا تاخیر شي
بالکل ازمائشونه دي مختلف طرفونو نه روان دي او خبر کوم خلک هم دا وي چې دا الله طرف نه یو قسم له عذاب وي چې هغه په خلکو باندې کیږي او هغه د هغې اجتماعي چې کومې ګناهونه وي د هغې هغې ته سزا ورکړی کیږي. هغه ورځ هم یو مفتي صاحب راغوښتی او هغه یو ډېر ښه مثال ورکړی و چې کوم دا وبا خوره شوې ده او دې سره سره چې کوم نور نقصانات کیږي. هغه دا خبر وکړله چې کله تعاون مرض راغې په 1949 هجری کې سمتنګ دغه کې په قاهره کې نو په یو ښار کې د دغه مرض د وجې نه 40,000 کسان مړه شو. بیا دا روایت هم راځي چې کله دومره تعداد ګڼ شمېر کې د هغې نه کسان مړه شو نو خلک چې وو نو هغې زنانه لاړل خپل ماشومان یې جوماتونو ته بوتل هلته یې پناه واخیستله. په یو ښار کې چې کله 40,000 کسان مړه شو د هغې نه بعد حکمران وخت یا دغه وخت بادشاه چې کوم وو په قاهره کې مصر کې هغه دا اعلان وکړو چې ټول ملک دې درې ورځې روژې ونیسي. خو ترتیب یې ولې داسې کېښودو چې اخیری روژه جمعرات یعنی زیارت په ورځ باندې راشي، یعنی مونږ منګل بودھ او جمعرات نه شروع زیارت خلک وي. دا د بادشاہ وخت چې دی نو هغه دا اعلان وکړو په ټول ملک کې چې دغه یو عذاب راغلی دی، یو تعاون مرض راغلی دی، په یو ښار کې هغې 40,000 کسان مړه کړل، د هغې نه بچ کېدو دپاره ټول دنیا کې هغه خلکو بیا ټول ملک کې درې روژې ونیولی شوې. ترتیب هغه او بیا چې د کوم زیارت شپه اخیری وه نو هغه ټولو خلکو په عبادتو کې تیره کړه. هغې نه بعد چې دی نو بیا خلکو الله نه خپلو ګناهونو معافیانې وغوښتلې. هغې نه بعد بیا مرض چې دی نو هغه ختم شو. نو موږ هغه طرف ته بالکل سوچ نه کوو چې موږ کوو څه. یقینا ستاسو بل یو خبر هم زده وي چې یاره داسې حالات دي، یعنی هر یو سړی پریشان دی، مشکل دی، هر یو سړی په خپل هغه کې په ګناهونو کې ککړ دی. خو د دې حالاتو نه هم بیا زموږ خلک څه قسمه فائدې اخلي. د ذخیره اندوزۍ خبره تاسو شروع کې وکړو نو زه به هغې ذکر کوم چې داسې حالات دي چې خلک په ځان پورې شوي دي خو ډېر خلک د هغې نه هم غلطې فائدې اخلي. اوړه خلک ګران خرڅوي، دالونه خلک ګران خرڅوي، چینی خلک ګران خرڅوي، هر یو څیز خلک ګران خرڅوي. نو دا خلک چې دی نو هم سبق نه اخلي، د دې نه هم عبرت نه اخلي چې هم باندې کوم عذاب راغلی دی، په ټوله دنیا کې کوم راغلی دی. نو په کار ده چې موږ خپلو ګناهونو معافیانې هغه وغواړو، هغه الټا نور ځان په هغې کې هغه کې ځان دپاره هغه سبب او اسباب جوړوي. او کېدای شي چې د دې بارانونو او غلې نه چې دا فصل تر اوسه رسېدلی دی نو غله ډېره کمه شي او د اوړو نور هم بحران چې دی هغه مخې ته راشي. د یو وړې شان د دمې وخت دی، زو دمې ته موږ سره اوسئ. ویلکم بیک عرفان صاحب. په دې وخت کې چې خلک کرونا وایرس سره په جنگ کې دي نو موږ سره نور هم د افسوس خبردار راغلی دی چې تیرا کې دوه ماشومان او مردان کې یو ماشوم وژل شوی دی. تاسو د وختي موسکا د مینه مخکې ما خبر وکړله چې زموږ ګناهونه دي اجتماعي او موږ کوم ظلمونه کوو، موږ ته بیا په هغې په صورت کې کوم عذاب ملاویږي، نو موږ طرف ته بالکل سوچ نه کوو. تیرا کې دا بل ورځ دوه ماشومانو وروڼو کیسونه راغلي دي، یو نوم آصف دی، د بل نوم منصف دی. ډېره د افسوس خبره ده او یقیناً چې کوم هغه خلک دغه خبره اورېدل هم ډېر زیات زړه لري چې یعنې هغه ماشومان ژوندي خښ کړی شوي وو، په هغه کې ډېر زیات د ظلم او د افسوس مقام دی. نو په موږ باندې به عذابونه نه راځي، په موږ به امتحانونه هغه نه راځي. ویل شوی چې ډېر وخت پورې دغه اوازونه هم راتلل چې بالکل ورو دغه اواز سټاپ شو. اوس دا دي چې دا کار چا کړی دی، هغه کسان نیولې شوي دي، پولیس هغه وکړل. نو هلته یو مقامي مدرسه ده، د هغې مدمم چې ځان ته مولانا صاحب وایي ډېر پوهه کس وي، هغه او د هغه زوی دا کار کړی دی چې مقصد یې دا و چې مونږه پخوانی انتقام اخیستی دی، یعنی پخوا به دغه ماشومان پلار یا دوی چېرته نور کسان دوی سره آو. اوس د هغې بدل د دغه ماشومانو نه اخیستل، یعنی چې هغه اله د لوبو په وخت کې و. دا زموږ معاشره کوم طرف ته کوم جهالت طرف ته روانه ده، دا د جهالت انتها ده. اوس بیا بار بار موږ دا ذکر کوو، بیا په دې کې ډېر زیات سیزونه راشي چې زموږ آئین موږ ته دا سیزونه اجازت نه راکوي. یقینا هغه خو سړی لږ ډېر وکړي آئینی اسلام بیا موږ ته په دغه کې څه وایي،
د حکومت سی بار بار وی چیرې دا شانت عبرتناک سزا پکار دا چې دا خلق دی د خلق ومخ کې په چوک کې په بازارونو کې زوړن کړی شي پانسی دی ور کړی شي عبرتناک سزا دی ور کړی شي چې دا خلق دی نه عبرت واخلي بالکل اوس هغه ماشوم چې هغه د شپږو وو کالو دی هغه تو کالو دی د هغه س جرم په دې کې چې هغه سره تا د سې قسمه عمل کو او دا کار هغه کس کې چې هغه په یو مدرسه کې خلق ته ماشومان ته سبق خي خلق ته واز نصیحت کوي اوس دغه اندازه دا غوله کوي د دېنه بعد ما سره مغه الفاظ نشته چې په کوم الفاظ باندې د خلکو متعلق هغه کو گرفتار شوی دي کله عدالت فیصله کوي څه کوي هغه د دې اعتراف هم کړی دی نو دا یو ډیر زیات افسوسناک هغه د زمونږ په دې معاشره کې دا خوريږي یو طرف ته مونږه د کوم عذابونو سره مخ یو بل طرف ته دا کارونه کیږي بیا خبر نه کو چې هغه په خاندان باندې یقینا چې چا بچی دی دا به هغوی ته د هغې احساس کیږي چې په هغوی باندې څه تیریږي په دې هغه ورځو کې خو یعنې دونه حده پورې تلل چې هغه د انسانیت کم انسانیت ختم دی بالکل تاسو هر څه ختم کړل یو غټ کس هم نه دی ماشوم دی هغه ماشوم چې هغه د لوبو په سټیج کې دی او دغې نه بیا بعد پرون مردان یو کیس مخې ته راغی چې یو ماشومه ده اتو کالو هغه ورکه شوی و په سوشل میډیا باندې د هغې خاندان والو وی د خبرې وشوي چې دا ورکه شوی د کچاته نو غره اطلاع وکي پرون بیا د هغې بد قسمت نه لاش ملاو شو دورې بنکې په خبر تر وړل شوی و پوسټ مارټم رپورت لاو سپورې نه راغله خو هغه خدشه ظاهريږي چې هغه هم د شانتي تشدد ښکار شوی دا او بیا هغه شوی دا ملکړې شوی دا دغه مخکې چې کله دا واقعیت ډیر زیات راغلی په ملک کې په زموږ په دې صوبه کې هم نو هغه لپاره قانون سازي جی روزانه بنیادونو باندې وشو پوره یو ډرافت تیار شو دا خبره وشو چې په یوم یاش کې موږ دا قانون وکړو دا بوکو خو چې کوم دلته و بار غل ټول خلک پاغې شو دا خپل ځای باندې خوای حکومت په دغه شزونو کې ولې دومره تاخير وکړو دا دومره سنسټیو مسله چې هغه ډیر تیزی سره خوريږي او دغه زمونږ یو معاشرتي بيماري جوړه شوې ده په معاشره کې هغه چیزونو کې سزا ورکولو د پاره په کار وځي حکومت قانون سازي زر نظر وکي زر نظر دغه خلکو ته په دغه کې سزا ورکړي شي او دغه سزا ورکړي شي چې هغه ټول عمر د ټول معاشرې ته او د خلکو ته یو مثال جوړ کړي شي او نور خلک به له دغه شانتي کارونه ډډه وکي اوس ډیر چیزونه داري چې هغه د عوامو په اختیار کې دي هم نه اګه د میډیا په اختیار کې دي هم نه هغه موږ صرف دا وکړو چې هایلایت وکړو ته په خبرو وکړو خو دې شونه لپاره په کار کې حکومت قانون جوړ کړي دې لپاره په کار کې سپیډي جسټس وکړي تیز انصاف ضرور وکړي ټرایل بیسز وي سمره نظر کې دی شي لکه دا واقعي مخې ته راغلی دا په دې کې کوم ملوث خلک د هغه گرفتار شوی دي په کار کې داسې یو نظام جوړ کړي شي داسې عدالتونه خصوصي عدالتونه دې لپاره جوړ کړي شي چې صرف دا ملزمان حق ته پیښ شي او زر تر زر یعنی په میاشتو باندې دا کیسونه په کلونو باندې دا کیسونه نه چلیږي موږ غوړل ته د انصاف نظام چې نو هغه کوم ډیر زیات تاخير کیږي د ورځو په بنیاد باندې د خلکو ته عبرتناک سزا ورکړي شي او دا د بیا د خلکو ته اوخودل شي چې دې کس دا جرم کړو دا ماشومان دوه ماشومان یا دا ماشومه دوی مړه کړي وا او زمونږ عدالتي نظام چې دی موږ دې ته دا قسمه سزا ورکړه نور خلک به هم دا غینه عبرت واخلي اوس دلته بدقسمتي دا چې واقعي وشي په پروژانه بنیادونه باندې خلکو نور دومره ستونزې وي دومره مشکلات وي دومره هغه ته حالات خراب وي چې هغه یو کار وشي هغه په سبال باندې د هغوی نه بیر وي چې اوس یو کار شوی دی کال بعد د هغه سزا کیږي نو کال کې په ډیر وخت تیر شوی خلک د نور مشکلات سره مخ شوی د هغه نه هغه واقعا یې رشوي په کار دا وی چې څومره پورې هغه واقعا تازه وي د هغه دی په هغه ورځو کې هغه خلکو ته سزا ورکړي کیږي او سخت سزا دی ورکړي شي چې کوم خبره بیا کې یقینا بده کې زه حکومت هم رسته کوم حالان کې چې دی کې دا و چې زمونږ مذهب شری لحاظ سره یا آئینی لحاظ سره په دې کې موږ ته اجازه نشته او په دې کې موږ لاسونه د حکومت تړلې شوې دي خو په کار کې خلکو ته عبرتناک سزا ورکړي شي هغه خلک چې کوم دغه کارونه کوي چې دا ماشومان یعنی وو کالو اتو کالو ماشومان مړه کوي په کار جاری ته د بازار مکی کومګه وګورې سمې طرف نه هم بل پاس شو چې دا سکسان ته پنسي ورکړل شي اغه کې اکثر وزیران چې د اختلاف مطلب اختلاف وکړي ویل چې دا سکول په کار نه دی اخر ولی
سیاسی خبرې هم په دې کې راتلی شي چې یا به د هغه ووټرز وي یا به د هغه پارټۍ سره تعلق لرونکي وي. څنګه چې رمانسری یو کیس مخې ته راغلی و د جی یو آی یو رهنما یو تیر ایم پی ای بیا د هغې مرسته هم کړې وه، نو یقیناً هغه د هغه ډېر کلک ووټر و، هغه د هغه ډېر ملګری و. دغه شانتې واقعات مخې ته راځي، یا که موږ د ډی خان ګومل یونیورسٹی ذکر وکړو، سیکشوال ہراسمنٹ کم کیسونه چې راغلي و، د هغه تعلق هم د یو مذهبي جماعت سره زیات و. نو دې کې زیات سیاسي خلک بیا په دغه بنیادونو باندې هم هغې ته فائده ورکوي چې دا ونه شي، خو سیاسي بنیادونو نه بعد بیا دا پکار چې موږ د خپلو ماشومانو مستقبل چې دا محفوظ کړو، د معاشره چې نو دا موږ د بیماری نه د لعنت نه پاکه کړو. نو د دې لپاره یو هم دغه حل ضروري دی چې دغه خلکو ته عبرتناکه سزا ورکړل شي. عبرتناکه سزا همدا ده چې دا کولاو په دغه چوکونو کې په دغه بازارونو کې په هغې کې دغه پانسیغې ته ورکړل شي چې دا خلک دې نه عبرت واخلي. ادروایز هغه ته موږ سزا ورکړو، هغه به پانسی ورکړی شي، هغه به مړ شي، خلک به یې راوړي، حق به کړي، خلکو نه به بیا هېر شي وي. نو دا دي چې د خلکو ته دا سیزونه ښودل پکار دي. یاره دینه عبرت واخلی. بیا خلک وای چې موږ باندې وبا ولې راغلی دی، دا ریزن دی چې موږ باندې وبا راغلی دی. بل خبر موږ سره کرونا وایرس سره سره بل بیماری هم زموږ ملک کې دی چې مل خیبر لکی مروت بنوش نوشیره کې سلور نو کیسونه د پولیو مخه راغلی دی. بالکل او دغه یو د سیمه سره لاره روانه ده. زمونږ 1993 نه اول نه موږ دلته وشي، موږ دغه پولیو کمپین سٹارټ کو. بدقسمتی به زه دا ووایم چې دا شپږ شویش کاله تیر شو، ټولې دنیا غ پولیو مرض دلته نه ختم شو، خو بس پاکستان او افغانستان دا دوه ملکونه دي. نایجیریا کې نایجیریا هک هم لږ ختم شوی دي، خو پاکستان او افغانستان دا ملکونه دي چې اوس هم دغه وایرس پاتې دي. زمانه ده یقین ډېر خلک دا خبرې کوي، خو زه دې سره اتفاق نه کوم. ډېر خلک دا وایي چې دلته کم د ملنډ اینڈ گیټس فاؤنډیشن نه اربونو روپو فنډ راځي، یا د ڈبلیو ایچ او نه، یا د یونیسف نه، یا د نور خلکو نه دلته اربونو روپو فنډ راځي. نو دلته چې کم ناس خلک دي، کم چې په لکونو تنخواګانې اخلي، ډېر ډېر ګاډي دي ورسره، ډېر مراد دي ورسره، هغوی نه غواړي چې یاره د پاکستان د پولیو دا مرض ختم شي. ځکه که فرض که ختم شي، نو هغوی چې دا شل لکه او دا دیرش لکه تنخواګانې د میاشتې اخلي، دا ناس دي او کار هیڅ هم نشته، نو هغه وایي چې یاره بیا به زمونږ دغه تنخواګانې او دا شیزونه بند شي. نو هغه مرض دپاره خو بیا په کار ده چې ټولو ملکونو په هغې باندې قابو بیا مونده. نو پاکستان کې ولې شپږ ویشت کاله موږ په هغې باندې تیر کړل؟ لکه ټولو ملکونو کې دغه پولیو وایرس او دغه هم یو دی چې دا خورېږي. که ټولو ملکونو په هغې باندې پابندي کوي، په پنځلس کاله کې، په لس کاله کې یو ملک په هغې باندې قابو بیا مومي، نو ولې پاکستان په شپږ شویشو کالو کې په هغې بیا ناکام دی؟ دا خبره بیا څوک نه کوي چې دلته مذهبي جماعتونو سره خلک تعلق لرونکي خلک دي، یا دلته طالبانو په هغې باندې بندیزونه ولګېدل، یا د دې خلکو مخالفت شو. دا ریزسٹنس په نورو ملکونو کې هم شته. هلته هم دغه شانتي حکومتونو سره نه لګېدونکي وسله والې ډلې شته. که هغه تاسو د بنګلادیش ذکر کوئ، که هغه تاسو سریلنکا وایي، که هغه تاسو نور ملکونه وایي، نو هغه د حکومت که دغه یو جواز ګڼي، نو هغه نه دی. خو خلک دا خبرې کوي چې یاره دي که دا خلک پخپله نه غواړي چې د پاکستان دا وایرس ختم شي، ځکه چې بیا کمې پیسې کم هغوی ته ملاویږي، ابر دې نه محرومه پاتې شي. تاسو نه ډېر ډېر مننه عرفان صاحب، شکریا. دا خبرې بالکل حقیقت دی. پولیو کې زاسس روان دی چې ختمیږي نه زموږ د ملک نه، بیا کرونا وایرس سره به موږ څنګه جنګیږو. زما تاسو ټولو نه هم دا سو خواهش دی، یو خدا دی چې پلیز تاسو په دې مشکل وخت کې یو بل سره ولاړ اوسئ، یو د یو بل مرسته وکړي، یو بل یوازې مه پرېږدي. او دې نه علاوه سیلف میډیکیشن بالکل مکوي، ځانه غلط غلط افواګانو باندې مطلب یقین مکوي. سوشل میډیا کې هر ټایپ خلک وي، مطلب داسې خلک دي چې هغه تعلیم یافته نه دي، او غلط خپل ځانه یو میسج واچي او بیا اکثر خلک په غې باندې یقین وکړي، او دا د خلکو نقصان ذریعه ګرځي. زموږ د خپرونې وخت هم دلته پای ته رسېدلی. تر بل خپرونه هر چرته چې خوشحاله آباد اوسئ، خپل ډېر زیات خیال وساتئ. الله حافظ.